السلام علیکم. نن د خپل کلي علاقې نه یو څو رنډم کلیک اخلم او تاسو ته ښیم چې زمونږ علاقه څومره ښکلې ده او سرسبز او شاداب ده. نو زمونږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره پوره وګورئ او لایک. دا مارنینګ واک داسې چې دی کې یوازې انسان خوشحاله وي. سهار راوځي او یوازې واک کوي که نه، نو د دې ځان له مزه وي. د مرغو اوازونه، یوازې تګ او کله ناکله پکې داسې کبل راشي او بیا په دې کې خپې بله خپې د مرغو د اوازونه به تاسو اورئ، دا هم مزه کوي. نو د انسان روح او بدن دې دواړو ته پکې سکون وي په مارنینګ واک کې او صحت هم ورسره ښه. نو انسان چست چابک وي، ناراستي پکې نه وي. نو قدرتي ماحول چې هر طرف ته هریالي شینکۍ او په دې کې انسان یا واک کوي یا د سهار راوځي او یو طرف ته ناستي، نو دا د انسان د صحت لپاره ښه وي. او ډاکټران هم دا ریکمنډ کوي یاره وایي تاسو مارنینګ واک کوئ، سهار یې ګرځئ. اوس موږ سهار راوځو د خیر سره او واک کوو او دا قدرتي نظارې دا انجوای کوو.
داسې ماحول کې سړی ګرځي چې هري هریالي شنه پټي کبلي او بیا سار ټیمي نو دا ډېره مزه کوي. څنګه چې ما د ویډیو په اولي سر کې ویل چې دا د صحت دپاره ښه نو د مرغو د اواز به تاسو اورئ. که ویډیو مو خوښ شي نو چینل ورسره سبسکرایب کړئ، زموږ ویډیو پوره وګورئ او ویډیو ورسره لایک کړئ. مهرباني.